السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ملګرو دوستانو، امید دی ټول په راترک روغ جوړ او د صحت او عافیت جامه به پر تن لرئ. ورور مې عبدالمالک تکل په خپل هلال تکل سکلز یوټیوب چینل کې تاسو ټول ته هرکلی او ښه راغلاست. موسټ ویلکم. دوستان راځو نننۍ ویډیو زموږ په کاپي ټریډینګ باندې ده چې زیات دوستان چې لکه مثلا میسیجونه ماته کوي چې موږ داسې په باینانس کې یو تکړه استاد ته ضرورت لرو، لکه چې هغه موږ ته دلته مخامخ وي چې موږ څه وکړو، لکه موږ ته عملي زده کړه وکړو. ویډیوګانې مو ډېرې وکتلې خو سر مو پرې نه خلاصېږي. نو زیات دوستان وایي چې د سیګنلو ګروپونه به چېرته د سیګنلو په ګروپونو کې موږ واچوئ تر څو موږ په سیګنلو ورځني کوین باندې موږ پوه شو چې کوم کوین په ښکته روان دی، کوم ګټه کولی شي کوم نه شي. نو دوستان د دغه دوستانو دپاره نننۍ ویډیو ده. نننۍ ویډیو کې څنګه کولی شو کاپي ټریډینګ وکړو. په کاپي ټریډینګ کې ستاسې د سیګنل او ستاسې د پرو ټریډر دغه مشکل چې کوم دی هغه حلیږي. یعنې تکړه استاد ستاسو ته په خپله معلومیږي چې دا په ټریډینګ کې تکړه استاد دی او دغه شانه کې سیګنل هم داسې لري چې هغې ته د کوین پته لګېږي چې یاره دا کوین مخ په پورته ځي. تاسو کولی شئ په باینانس کې خپله یو پرو ټریډر پیدا کړئ، تکړه استاد پیدا کړئ او هغې چې کوم ټریډ لګوي هغه تاسې هم لګوئ. نو دوستان راځو په ویډیو سره شروع کوو. د کاپي ټریډینګ اپشن کې چېرته ستاسو په باینانس کې نه وي نو تاسو کولی شئ لاړ شئ د پلی سټور څخه لومړی خپل باینانس اپډیټ کړئ، ځکه دا مخکې په نورو ایکسچینجر صرافیو کې چې کومو لکه ټولو کې دغه کاپي ټریډینګ و، خو په باینانس کې نه. اوس باینانس هم خپل د پلیټفارم ته اډ کړی دی. تاسو هم کولی شئ پلی سټور ته لاړ شئ او خپل دا باینانس اپلیکیشن چې دا د پلی سټور څخه اپډیټ کړئ نو کاپي ټریډینګ به تاسو ته شو شي. د کاپي ټریډینګ لپاره په لومړي قدم کې به دوستان تاسو راشئ د خپل والټ ته چې کله تاسو کلیک ورکړئ دا ګورئ تاسو سره چې په هر والټ کې پیسې وي هغه به تاسو چې شی کوئ سپاټ والټ ته به ټرانسفر کوئ. مثلا که په ایرن کې در سره وي، که فیوچر کې در سره وي، که پونډینګ کې در سره وي، تاسو به څه کوئ ټول ډالر په خپل پونډینګ والټ سپاټ والټ ته راوړئ. دغه چې ورته ټرانسفر کړو ټرانسفر یې په کوم ځای کېږي د ټرانسفر باندې به کلیک وکړئ. نه ګورئ که تاسو سره چېرته اوس په ما سره په سپاټ کې دي پونډینګ ته لیږم د میکس باندې به کلیک وکړئ لکه میکزیموم یعنې ټولې دغه ګورئ کنفرم ټرانسفر په دې باندې به کلیک واخلئ دا یو والټ نه بل ته ټرانسفر کېږي. دلته به دوستان تاسو چې شی وکړئ سپاټ والټ ته به خپل ټول ډالر راولېږئ د ټریډ دپاره. بیا به راشئ دوستانو په دویم قدم کې. په دویم قدم کې دلته دا فیوچر چې دی فیوچر په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ. فیوچر باندې چې کله تاسو کلیک واخلئ دوستانو دلته به تاسو چې شی وکړئ دلته به راشئ دا پټه به داسې کش کړئ، نه هغه ورته لیکلي نیو یعنې دا پکې نوی اضافه شوی دی دا کاپي ټریډینګ په دې باندې به تاسې کلیک واخلئ. دلته چې کله دوستان تاسو په کاپي ټریډینګ باندې کلیک واخلئ صحیح ده، په لومړي سر کې خو دلته دغه د ټریډرانو د وخت اندازه معلومه کوي. ګورئ دلته دا 7 ډي چې لیکلي یعنې د 7 ورځو صحیح ده 7 ډیز. دلته ګورئ د 90 ورځو د 10 ورځو ته 7 ورځو صحیح ده. زه راځم دلته په دې 7 ورځو کې چې چا کوم ټریډ لګولی دی زه اول هغه ګورم چې دې کې پرو ټریډر کم یو تن دی او د هغې فیصدي وین فیصدي د ګټې فیصدي څومره ده، کم کوین یې اخیستی دی، څومره خلکو د هغې ټریډ کاپي کړی دی او څومره په لوس کې دی څومره په ایرن وین کې دی صحیح ده. نو دوستان راځم دلته به تاسې ښکته لاړ شئ. ګورئ دا ټریډران دي ټول دوی ټریډ لګولی دی. زه لومړی د دوی دا ټریډونه ګورم چې دوی څومره په وین کې دي صحیح ده. ګورئ زه دغه ټریډ والا ګورم دلته تقریبا د 200 ټریډونه لګولي دي چې د دې په ټریډ پسې درې کسانو چې دی د دې په 200 کې د 3 کسانو د دې ټریډ کاپي کړی صحیح ده. دلته دوستانو د دې دغه وین فیصدي څو ده 50% دا خو نه دی صحیح ده. دلته دوستان راځم ګورئ دغه دویم ټریډر ګورم دلته ګورئ تاسې دا وین فیصدي به تاسو د کوم دی نه معلوموئ. دغه لاندې تاسو ته ښکاري وین ریټ ګورئ دلته درته زه په نښه کوم هم صحیح ده. دا ګورئ دا وین ریټ چې کوم دی دا د دې فیصدي ده صحیح. اوس دا ښه ټریډر دی ګزاره کوي خو دې پسې هلته نور ټریډونه نه لګېږي ځکه دې خپل اندازه چې ده 200 کاپي ورکړې ده او هغې پسې 200 کسان چې کوم دي
هغې پسې 200 کسانو ټریډ لګولی. نو را به شو دوستان داسې لاندې ځو موږ او بل ټریډر پیدا کړو. صحیح ده، بل ټریډر به پیدا کړو. دا ګورئ دا د دې وین فیصدي څو ده؟ 9%. نه دا نه دی. داسې به تاسې لاړ شئ دوستانو تکړه ټریډر چې هغه به تاسې په خپله په فیصدۍ باندې معلوم کړئ. دا وګورئ دا د دې وین فیصدي څو ده؟ 80% وین دی. صحیح ده، په ګټه کې دی. دلته دوستان تاسو ته ښکاري 200 ټریډ لګولي دي، په 200 ټریډ ورسره دي، لکه اندازې 200 ټریډ ورکړي ده او 15 اتیا کسان چې دی د دې دا کم ټریډ چې دی لکه دې دا ټریډ چې کوم دی 15 اتیا کسانو کافي کړی. دلته به تاسو راشئ دوستانو ګورئ دې ټریډر دغه پوزیشن هیسټري زه ګورم. صحیح ده، ګورئ دلته په دې کې څو چې شی دغه کرنسي چې اخیستې ده 120 ایکس آی اخیستې ده. صحیح ده، په دې کې ګورئ 6.30 ګټې کړې، په دې بي ټي سی کې چې دی 1.15 کړې ده. صحیح ده، په دې کې ګورئ 0.04 کړې ده او په دې کې 80.90 ګټه کړې ده او دغه شان په دې کې ګورئ ټول په ګټه روان دي. صرف یو اندازه لږ ځای کې چې دی لږ اندازه کې د دې چې دی تاوان دی، نو ټول په ګټه تللی. نو دوستان راځم ګورئ دې ټریډر دلته ګورئ تاسو ته ښکاري چې دلته څومره ټریډ لګولي. اوس ټوټل چې کوم دی ټوټل فلحال ټوټل دی 15 ټریډ لګولي. صحیح ده، 15 ټریډ لګولي دي په دغه تاسو ته ښکاري. دلته به تاسې څه شی وکئ په 2 ورځو کې دی اوس فلحال 15 ټریډ لګولي. دلته به راشئ په دې کاپي باندې به کلیک واخلئ. کاپي باندې چې کله کلیک واخلئ دوستانو دلته ګورئ دلته به راشئ دغه اپشن چې کوم تاسو ته ښکاري دا کوم چې ما انتخاب کړی دی. صحیح ده، دغه فکسډ اماونټ په دې باندې به تاسې کلیک واخلئ. دا فکسډ ریټ چې کوم دی دغه به نه اخلئ، دا فکسډ اماونټ په دې باندې به تاسې کلیک واخلئ. دغه باندې چې کله تاسې کلیک واخلئ ګورئ هلته خپل سپاټ والټ ته $4.95 رالېږلي. صحیح ده، دلته به تاسې راشئ ګورئ کوسټ پر ټریډر یعنې د څومره اندازه ټریډ تاسې لګوئ. زه وایم د $10 ټریډ لګوم. څومره ټریډونه دې سره لګوئ تاسې؟ زه وایم ګورئ مثلا دې سره زه ټریډونه لګوم 3 ټریډ ورسره لګوم. دلته به تاسې څه شی ورکئ 10 به ورکئ. صحیح ده، نو 3 چې په 10 کې ضرب ورکئ 10 راځي. صحیح ده، دلته ګورئ په څومره اندازه ګورئ ټوټل سټاپ لوز وایي څومره اندازه تاوان باید تاسې وکړئ چې ستاسې ټریډ چې شی ودرېږي. دلته ګورئ دوستانو زه دلته وایم چې لکه مثلا حد اقل زه د $1 یا $2 دغه شانه کې ګورئ 0.80 سنټه دغه دې زه تاوان وکړم. صحیح ده، دغه دې زه تاوان وکړم نور دې سره دې زما 3 ټریډ ولګېږي. یا مثلا زه دلته وایم ګورئ $15 دې زه تاوان وکړم حد اقل، خو دې سره دې زما 3 ټریډ ولګېدي چې هر څه کول بس هغه زما قبول دي. نو دوستان تاسې به دغلته په دغه اندازې سره دې ټریډر سره ګورئ کولی شئ. دغه په دې کاپي ټریډینګ کې ښه خبره دا ده، ښه کار دا دی چې تاسې پکې د سیګنل نه هم خلاص یاستئ. سیګنل معلومات به بل څوک کوي، شاته به تاسې ورپسې یاستئ. که هغې کومه ګټه کوله تاسې به هم په ګټه کې یاستئ، که هغې تاوان کوه تاسې به هم په تاوان کې یاستئ. صحیح ده، دلته به تاسې راشئ دوستانو ګورئ دلته چې کوم دی دلته به د خپل ټریډ پیسې انتخاب کوئ چې څومره پیسې تاسې په ټریډ کې اچوئ. زه یم $10 ټریډ زه فلحال کوم. دلته به تاسې لکه مثلا څو ټریډه چې کوئ هغې له به په ضرب اندازه کې برابر کوئ. لکه مثلا زه یم 3 ټریډه لګوم، 3 چې په 10 کې ضرب ورکړئ 10 او دلته زه یم چې لکه مثلا $15 زما لوز وشي او دغه نه په نور اندازه کې ګورئ دلته تاسو ته ښکاري. صحیح ده، دغلته ریچ کاپي بیلانس هر څه تاسو ته معلومیږي. دلته به راشئ دوستان دغه لاندې 2 پالیسیان چې کومې دي دا به تاسو ټیک مارک کړئ. دا چې کله تاسو ټیک مارک کړئ دوستان دلته به تاسې څه شی وکړئ، را به شئ په دې کنفرم باندې به کلیک واخلئ. کنفرم باندې چې کله تاسې کلیک واخلئ دلته به ستاسې څه شی شي ستاسې ټریډ به د دې کس سره ولګي. ګورئ دلته اوس فلحال چې کوم دی فلحال دې کس دغه ټریډ هسټري موږ ګورو. صحیح ده، دلته ګورئ بایو هم کړی دی سیل هم کړی دی. صحیح ده، ګورئ خو ماشاءالله ګټه یې ښه برابر ده، ټول په پلس کې روان دی. دغه ټریډ جمپینګ چې کوم دی کوم پمپ چې اخیستی دی دغه ښه برابر دی. ګورئ لکه
دلته تاسو ته ښکاري دوستانو 200 ټریډ اندازې ورکړې ده او 34 ورځې کېږي دې ټریډ چې شی کړی دی 34 ورځې کېږي دې ټریډ شروع کړی 200 چې دی 200 یې د کاپي ټریډ اندازه ورکړې چې ما پسې دي 200 کسان کولی شي لکه ما پسې دي دغه 200 کسان دي ما پسې شاته ټریډ ولګي دلته ګوري ټوټل کاپي نو دوستانو ټوټل چې کوم دی ټوټل په 200 کې 132 کسان اوس دې پسې ور روان شوي دي صحیح ده د اول سر نه نو دوستانو دلته به تاسو ته ښکاري دغلته به تاسو ته ښکاري دغه وین ریټ 80% دی صحیح ده داسې یوازې دا نه زما خو لکه مثلا په خپله دا خوښ شو تاسو کولی شئ لکه مثلا بل هم وګورئ دا ګورئ دې اوس خپل ټریډ ودرولی صحیح ده دلته به راشئ دلته دې ته به کلیک ورکړئ د دې وین څو دی وین 0.00 دی صحیح ده دې پسې مه ځئ دلته به تاسو لاړ شئ ګورئ دوستانو دلته به لاړ شئ دې ته وګورئ د دې وین څو دی 1% دی دغه فیصدي تاسې معلومه کړئ نور تاسو ته په خپله معلومیږي چې دا پرو ټریډر دی دا وګورئ دې 100% وین ریټ دی یعنې تاوان کې بیخي شته نه دی دغه وګورئ 200 اندازې د کاپي لګولې ده 8 کسان پسې کاپي شوي دي نو دوستان دغلته 7 ورځو اندازه ده صحیح ده را به شو دلته ګورئ په دې 13 ورځو به کلیک واخلو 13 ورځو چې کله کلیک واخلو دلته ګورئ په ټوله میاشت کې چې دی په ټوله میاشت کې د دې 88% وین دی خو چې کله تاسې دغه د 7 ورځو ډیټایل د دې ګورئ 100% په 7 ورځو کې دا بیخي لوز راغلی نه دی یعنې تاوان کې بیخي راغلی نه دی د کاپي باندې به تاسې دغه شان کلیک واخلئ کاپي باندې چې کله کلیک واخلئ دلته څومره ډالرو ټریډ ورسره لګوئ د 10 ډالرو څو ټریډ ورسره لګوئ مثلا 50 صحیح ده 15 نو زه ورسره 15 ټریډه لګوم دلته به زه ویم چې لکه مثلا زه دې څومره تاوان وکړم یا 90 سنټه یا $1 یا $15 صحیح ده دلته به تاسو راشئ دغه دواړه به ورته کنفرم کوئ او ډایرکټ به څه کوئ کنفرم باندې به کلیک اخلئ کنفرم باندې کله تاسې کلیک اخلئ ډایرکټ به د دې سره ستاسې ټریډ شی کوي ستاسې ټریډ به ورسره سټارټ کیږي نو دوستانو دغه ونن په کاپي ټریډینګ کې ویډیو نو هیڅ سیګنل ته هیڅ پرو ټریډر ته حاجت نشته تاسو کولی شئ او هیڅ داسې پرو ټریډر ته حاجت نشته چې هغې ته تاسې لایو ورشئ په ژوندۍ بڼه ورشئ هغه تاسو ته لکه مثلا عملي کار درته وکړي خپل وخت لکه داسې په خپل وخت پابند نشئ او کوشش وکئ چې په دې کې په خپله کار وکئ دغه د ګورئ باینانس دومره اسانتیاوې تاسو ته درکړئ چې لکه مثلا د سیګنل څخه یې خلاص کړئ د پرو ټریډر څخه یې خلاص کړئ چې یو سړی ګټه او اندازه تاسو ته معلومیږي چې لکه مثلا دا دومره په ګټه کې دی دا دومره په تاوان کې دی په هغې سره کولی شئ په هغې چې کوم کوین اخیستی دی تاسو کولی شئ همدلته هم پسې کاپي ټریډ واخلئ او هلته په فیوچر او په سپاټ ټریډینګ کې چې کوم دی هلته عام ټریډ کې هم هغه کوین واخلئ نو ښه خبره دا ده چې دلته پسې په کاپي کې ځان ثبت کړئ چې لکه مثلا دې کوم ټریډ لګوم هغه ټریډ ورسره زم لګوم 3 ټریډو پورې ورسره لګوم د $10 یو ټریډ لګوم ټوټل دې مانه $10 کټ شي دومره دې لوز راشي د دغې نه پورته لوز له اجازه نه ورکوم نو دغه شانه کې چې هغه څومره په تاوان کې راتلو بیا به یو اندازه تاوان به ورسره فیصدۍ باندې ستایمي او چې هغه څومره په ګټه کې راتلو د ګټې فیصدي به ورسره ستایمي نو دوستانو په همدغه طریقې سره کیږي په کاپي ټریډینګ کې ټریډ نو دوستانو دا وه زموږ په پښتو ژبه ویډیو او هیله ده چې په وضاحت باندې پوه شوي یاستئ نو دوستانو د داسې نورو ښایسته او معلوماتي ویډیوګانو دپاره هلال تکل سکلز یوټیوب چینل لازمي سبسکرایب کړئ بل نوټیفیکیشن ته فعال باندې کلیک ورکړئ تر بلې هرې ویډیو منتظر اوسئ تر بلې ویډیو مو په الله سپارم ښه وخت ښې شېبې ولرئ